ناسیو خولی دی پکی بندی صبر کې ناسیو د بجلی ترتیب داسې سیستم دی دا کار تاسو وینئ ماشومان ر لګیا دی که لنډر شته که نشته په پکې کې شته که نشته چردی کم کار دی چې اسد کې جاریه ده او امت ته خیر خو هغه ماشاءالله تاسو وینئ دا اداره نه ده ځکه چې دې سره زموږ د جینکو سیشن دی پوره یو غټ سیټ اپ دی هغه تقریبا چې موږ سره 130 نه سیوا سیوا چې کوم دننه طالبات دي هغه د هغې ځای کوم ځای کې دی اصل کې دا د هغې دپاره جوړ شوی دی خو چونکې دلته کې دا تاسو حالت وینئ دلته زنانه موږ نشي راوستی چونکې چت نشته دی لنټر نشته دی او باران انتظام نشته دی قرآن نه دی کتابونه هغه زموږ لمدی کې هر څه او نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي تاسو کې بهترین کس هغه دی چې هغه قرآن زده کړي او بل دخي نو دا ماشومان دي به قرآن زده کړي سبا لوی بل دخي او دا نن یو ماشوم نه دی دا یو ماشوم نن یوازې ماشوم نه دی بلکې د شاته یو مدرسه ده او بلکې دا استادان نن جناستی نو دا یو استاد ناس دا یو ماشوم چې د نیک اولاد پر خودل دا صدقه جاریه ده لکه شان داسې یو عمل چې هغه مستقلا جاری وي نو هغه هم چې کوم نو صدقه جاریه کې راځي بل نبی صلی الله علیه وسلم فرمای بیا خو عالم شه او یا طالب شه یا علم بخملا هو کا عالم شه یا طالب شه جنې مطلب ته طلب کو علم بس دا کوه لګیا او یا چې کوم دی خادم شه بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم قطر کو زیب ابن تاسو گورے لب آزاد ٹی وی نن د پښتو ورژن سره تاسو ته مخاطب یو په دې یوټیوب چینل باندې لب آزاد ٹی وی باندې تاسو سیاسی او سماجی شخصیات سره انټرویو ویلا کې گورے خو نن موږ په ثوابے کې په تحصیل رزلٹ او ڈسٹرکٹ ثوابے تحصیل رزلٹ او په یونین کونسل پر مولی کې موجود یو او دلته کې چې کما د مدارس سسٹم دی یا کم مدارس دی یا مساجد دی په هغې والد سره به تاسو ته مخاطب یو خو دی خو سره یو درون خوږ او زما غوته وی چې کشر ورور او ملګری او خود دوست منظر صاحب موږ سره موجود دی اللہ تعالیٰ پہ رحم کړی دی منظر خان موږ سره موجود دی السلام علیکم وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ منظر بھائی لاول خو موږ په دې د مدارس په سسٹم باندې به خبرې تر وکړو چې د انتظامی د طرف نه یا د اعلی حکام د طرف نه یا د حکومت د طرف نه چې کوم سسٹم دی هغه هو به کلی اوس دا مدرسه تاسو سٹارٹ کړې ده تا سره څومره تعداد دی څومره استادان دی سره او تاسو ته مسائل څه دي بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه ابن امین صاحب زمونږ زه دلته دا مدرسه تقریبا اته کالو شو چې چلیږي نو دې کې جینکۍ هم دي او الکان هم دي الکان ماشومان دي جینکۍ د بوره درسي نظامي ردي جینکو چې کم دي شپږ کاله دي او هغې ناظره ترجمې نه علاوه تقریبا 130 طالبات جینکۍ دي دغه شان چې ناظره او ترجمو سره حساب کې بیا ډېر دي او د الکانو تعداد دلته لګې 100 د پاسه دي ماشومان او د محلې د غریږي ډېریږي کمیږي کله نه کله ډېر هم شي نو تقریبا 100 ماشومان دي او د دې لپاره د حکومت خو حیث حکمت عملی په الحال لکه نشته یا موږ هغه سټیج ته نه یو رسېدلی چې کله د هغې حکمت عملی په پیدا کې راځي خو البته زمونږ د خپل کلي والو خلکو او د خپل خیرخوا خلکو موږ سره تعاون کړی دی او موږ سره مدد کړی دی او دغه شان ستاسو په دې لاره باندې هم را سره خلکو ډېر مدد کړی دی د هغې موږ شکریا ادا کوو او اوس زمونږ په الحال دا مدرسه موږ د یو مدرسې نظام چې ځان لدی ځای او دا ماشومان دي په یک سویه سره سبق وایي د دې د غور او فکر وکړو نو مشوره دا سوچ وکړو بیا دا مدرسې ځای واغستلی شو او د دې کې دا کار تر دې وخته پورې وشو الحمدلله در دې خلکو په منډه تړله باندې اوس موږ د باقي چې زموږ کوم تقاضا دي ضرورت دي هغه د استادانو او د دې ماشومانو تقاضی دي د استادانو لپاره د دې ماهانه ماهواري چې څه دي کم از کم دي لکه یکسو شي دا یو ټیم یا چې موږ راکړی چې دې کې دي کفایت سره دا سبق خي لکه اوس کته کلامي ماپ دا اوس تاسو سره کوم استادان دي نو دا پری اپ کاسټ لکه پی سبي لا پڑھاوي کړی دي تاسو موازنه د میاشتې ورکوي ورکو ته خو هغه په شان د نشته لکه یو خو د حکومت د طرف نه د بیسک تنخواه تقریبا 27 کسور ده د حکومت نن سبا
32,000 دنن سبا او مونږ دل دغه لکه ډیر کم ورکو چې اگر د شپګم ومه سه جوړیږي انا بلکې ومه سه جوړیږي تقریبا نو دا خو بس بغیر کاست وته وای پری پیسې بل وته وای خو به هر حال چې دا انسانان دی واړو خزه بچی لري نو دی لمون ورکو ان شاء الله تعالی د دې د سیوا کولو کوشش کو زمون وسایل دور نشته او مونږ الله تبارک وتعالى تر نه بغواړو ان شاء الله د دې وسایل مونږ سیوا کو ها اوس مونږ ناس یو خلید پکی بندي صبر کې ناس یو د بجلیس ترتیب دے سسٹم دے دا زمون محتمم سے حضرت مفتی سجاد صاحب ناستے دی بندا انتہائی زیاد پہ کر دے اول تا بیٹے کنا سی کسراشی وبنشتا کسراشی بجلی نشترے کسراشی دانشترے مسئلے بیا دل ترازی بیا دینا پل سبقون لزی نو بدا پا حقیقت کی دیتا ہم غٹ پہ کر دے غٹا مسئلہ را او دا کار دا دی دا پہ کر ولی دا پا زماغ استرے امت تخیر خواہی دا پارا نو دا دے زمون خدا مسئلے چرے پکی راتا نشترے پل حال خوال الحمدللہ دورشتر جی گزارے بگی گی خو چونکہ دے زیادہ جو گورے چھے دے پا کم سوچ تے دا اغیتا لکہ ندر اسے دلے شکال دے دے بارانوں موسم دے اور سفر دے سپتی نورم نشتا نو جے کلا باران چھنے بیا چھوٹی ورگے دا سو جی اکثر چھوٹی ورگو جے باران چھے چھوٹی ورگو مخیر حضرات جے کم کتن کی دی یا لدن کی دی آگے رونو بائیگانو تا رونو خویندو تا یا پا اورسیز کی دی یا پا عرب کی دی یا پا خلیج کی دی یا پا یورپ کنٹریز کی دی یا پا پاکستان کی دنن دی آگے تو سب میں سے سوینا اور کول گاڑ ہے اور کول غواړو خامخا غي خو زمونږ ډیر خیرخواري او وسه پورې لکه غي مونږ سره امداد کړی دی خو آئنده لپاره مونږ دا توې کړی دی چې ان شاء الله غي ته بلکه د خپل وسه پورې وایو بوته نه لکه چې خپل مزدور کار دي حالات بار خراب دي مونږ به ان شاء الله تعالی دلته کې خپل کلی کې او چې سکول شابه کوو او د غي ته بیا نه وایو غي ته زمونږ میسج دار چې ان شاء الله تاسو هغه خواري مهنتونه دي دا کار تاسو وینئ ماشومان یې لګیا لري که لانټر شته که نشته که پکې کې شته که نشته چر دی کم کار دی چې اسد کې جاریه ده او امت ته خیر خو هغه ماشاءالله تاسو وینې هغه لګیا لري خلک مفتی صاحب سره یو څو خبرې وکړو منظر بھائی نپاس مفتی سجاد صاحب مونږ سره موجود دی دا اول خو تاسو ډېر ډېر مهرباني سب وایو بس الحمد للہ تاسم ڈیرا ڈیرا شکریہ جی تاثر عال زموں دے مدرسے تا ادارے تا چدا چونکہ تعلیمی ادارہ دا بدے کی گن شمیر معشومان تاسوی نے لگا والے دی لوی دی ہر قسم بدے کی سبق ہوئی اور دا مارا تم تاسب اوی نے بدے ششبا نے چداغی سہالت تے دے سفر تبو گورے اور دے گرمے بدے موسم کی جولائی دا اور دا معشومان دے گرمے تا دے خلو تا اور بیا دے پکو تا تاسو گورے دے سفر تو گورے چپے کے انور راضی نو ډیر مشکلات دي خو بہرحال دین ټول مشکلات سره تړلی دی ان شاء الله مونږ به دا کوو خو بہرحال د دې لپاره مونږ کوشش به دا کوو چې مونږ دې کې بهتري راولو په دې کې الحمدلله مونږ سره دې کې مونږ آواز لګولې دی دې کې مونږ سره بلا خلکو ګڼ شمېر تعداد کې خلکو امداد کړی دی خپل وسه پورې زنانو بکم کړی دی او غریبانانو بکم کړی دی مالدارو بکم کړی دی هر قسم سړی د بهر نه هر ملک نه کسانو په دې کې الحمدلله مونږ سره تعاون کړی دی او مونږ بیا مشکور یو دغه خلکو چونکه دا ټول دینی کارونه باغې دغه باندې کیږي خو کدی حالت تو ګوري نه دا اوس بجلی نشته دی نو پکې ولاړ لیږه که سیستم مونږ سره نشته نه تاسو سره مفتی صاحب خبر کاټ کوما د بجلی چې بجلی چې واپډی کم خپل شیډول باندې بجلی لاړ شي نو تاسو سره الټرنیټ سب سره نشته سه شیشا سه سولر سیستم یا سه یو پی ایس سیستم نو زه به دا وایم چې زموږ د اداره تاسو ته کوم ښکاری دا صرف دا اداره نه ده ځکه چې دې سره زموږ د جینکو سیشن دی پورا یو غټ سیټ اپ دی هغه تقریبا چې موږ سره 130 نه سیوا سیوا چې کوم دننه طالبات دي هغه داغي ځای کوم ځای کې دی اصل کې دا داغي د پاره جوړ شوی دی خو چونکه دلته کې دا تاسو حالت وینئ دلته زنانه موږ نشو راوسته چونکه چت نشته دی لنټر نشته دی او باران انتظام نشته دی قرآن نه دی کتابونه هغه زموږ لمدیږي هر څه او په هر اعتبار سره نو په دې وجه باندې موږ هغه په کور کې چلس مرلې دی او پای کې مور بند کړی دی او ډېر سخت موږ تکلیف دی هلته کې هم د شیشو موږ ته کمې دی دلته موږ ته د شیشو کمې دی اس انتظام نشته دی او دا مو نیت کړی دی اراده کړی دی یو کال نه چې مونږ به آئنده قرض نور مزید نه کوو ځکه چې مونږ باندې د مدرسې باندې چې کوم لاګت تیر 45 لاکھ پورې د ځمکه اغستل دا د کول او مدرسه چلول تنهاګانې هر څه چې څومره راجمع کړي نو مونږ باندې دومره لاګت راغلی دی په دې کې مونږ سره 32 لاکھ روپو پورې درمیان مونږ سره امداد شوی دی او اوس مزید مونږ باندې تقریبا 12 لاکھ د پاسه تیر مونږ حساب کړو نو 12,66,000 او مونږ باندې هر میاشت کې قرض سی واقعي کې کمی گی نه را باندې ځکه چې هلته کې تنهاګان راځي ان سوکرا داسې بعضې وخت کې تعاون نه شي حالات هم داسې ګډوډ دي نو په دې وجه باندې زمونږ د مخیرو حضراتو نه
چا وز دس وی او دا قران والے دی د پارا زے مہیا کو لینای دم دا درخواست چ بده کار خیر کے منسرا تاسو تعاون ہو گئے جگہ جدا ادارے بم د کشان پ باہمی تعاون سراغ جگم نے چلی گی وز ما شومان دی دیر پار منگ شیشی نہ شو غستے حالانکہ یو ہفتہ شو منگ دی شیشو پی کر گو پر بہر حال منگ سر دم نمزی سنشتے چ منگ دیر پارا اگا د شیشو بندوبسو کو دیر پار د بیٹری بندوبسو کو دیر پار نور داسے الٹرنیٹ انتظام کو دا پہل حال د کور نہ بجلی منگ راوستے دا ادی میٹر پل نشتے منگا آگا جانا بجلی راوستے را پاگے بانے منگا دا گزارے چلو ہم لگ لگ داتا سو دیتے دا دا کور میٹر نہ بجلی راوستے آخو پا خبر اور رسی دبا دا ابو سے انتظامات تی مثال ما شمان دی گرمی دا سو کو دس کی سو کو بس کی داغی سے ترتیب موجود کرے دے داغیم دل تک پورا صحیح انتظام ہو نشتے ہو عارضی بس یا ڈرام مویا خیرے بس آئے کہ ابائے چو بور ہو چونکہ منگ دے بادی دا پارا کڑو نو آگے بجلی بانے دا استعمالی گی اور بس دل تک دی بس گزارا چلی چی بجلی نو بس دی ابو می او دا سنو اس سسٹم زے نشتے دے چونکہ منگ سر نہ باتھ روم ادا سسٹم منگ سر نشتے اور کہ منگ کون منگ بانے مزید کر از راضی او دا سے لگا تاون دا سے مرست لاشتا دے دا مدرسے ماشاء اللہ سنو ٹھیک موشو مدرسے لس کا لوشو اور دے زے اگستو تقریبا 2022 کے دا منگا بھائی کڑے دے اور بیا بکر زبانے بیا کہ مسر خلق امداد کڑے دے طلبا فارغ شوی دی الحمد للہ بس منگا دکا زکا جدی کی کچات نہ پوکھت نہ اسکول کی حسابوں کی جنہوں کو علم ارشپ کال دے خدا چی کچات نہ پوکھت نہ دینا مخ کی ابتدائیات درے کال نو آگا تقریباً چی جوڑی گی سو اتک انخ کال جوڑی گی نو الحمد للہ آگے منگا چی شروع کرے دا نو دا آگے نہ سکال زمنگا ان شاء اللہ ڈومبے بیچ دے چی ان شاء اللہ ادا شروع کی گی اور فراغت پر جنہ کو مختلف ہر کال بیا دینا بس فراغت کی گی جنہ کے عالم اللہ کا سکال بس دستار بندی چ ہوتی ہے بس کالی او دستار بندی ای ہر کال دا کو وڑو دیر ہو لگا چکم جنہ کے عالمات مکمل عالمان شی نو دا اگے سکال نہ ان شاء اللہ زمون ابتدا کی گی سکال بڑو بے دغی ابتدا وی بیا اگے نہ پس بیا ہر کال بمون سر جنہ جنہ کے فارغ کی ان شاء اللہ اللہ تعالی تاسو له ہمت در کی دا زمون کتن کی چکم دی او دیو کہ مون گوری مون گوری اگے تو سوینا ور کول سویل غڑے نو بس دا مون دا درخواست تعاون دے مون نیت کڑے دے زمون دا استادان دی مون سر ادا بلا ماشومان او دا شان بلا باجیگان 17 پوری مون سر اساتذہ کرام او لک باجیگان چ یوزے کی دا ٹول مون سر دی سبق استادان دی ظاہر سم مفتیان کرام دی سبق حافظان دی سبق دا شان باجیگان دی عالمان دی سر شوی ناراضی سر یوزے نہ بل جانا نا بس اگی دی او دا ٹول مون دا تمنا دا خواہش تے او بل کری ولم دا خواہش تے دی ماشومان دا خواہش تے جدا اب مدرسہ مون لا آبادش او دا اگے دا پار دی مون سر تعاون کی ندی لنٹر دے غٹ سیس بدے کے لنٹر دا اصل کے درے منزل دا پدے دو منزل کے دی جن کے دی او پس دریم منزل کے دی الکان دی او چون کہ مون سر انتظام نشتا نہ جن کے راوستی شو ندی مخ کی لگا دا کولی شو زمون دی نہ دا درخواست او جکم زمون کتون کی دی یا مون مخیر حضرات دی او چے مثال خدمت کول واڑی نو مون تے لنٹر ضرورت ہے او لنٹر دا اکاؤنٹ نمبر سس وی یا دا موبائل نمبر وی ائی جی پیسہ نمبر وی نو غدم کی جتا جو خپل زبانی بیان کو بہتر ہوئی زبانی زمون گا ائی جی پیسہ نمبر زمون رابطے نمبر یو خو د صفات تاسو وی چې زمونږ ثوابه ضلع ثوابه تحصیل لزړ او یون کونسل پر مولی او محله مبارک خیل کې دا مدرسه ده سپاړه سمرلی ځای دی او دلته کې چې کوم دی نه زمونږ باقاعده د اکاؤنٹ نمبر تاسو راتلیم شه دلته کې زمونږ رابطه نمبر 0313-95-16-77-0 یو پیر بیا 0313-95-16-77-0 دا داسې نمبر چې هم لکه ایزی پیسہ ده پی پزون کې د خو ایزی پیسہ ده پی اوم زمونږ د رابطې نمبر دی نو تاسو به دې رابطه کولی شئ البته باقاعده زمونږ اکاؤنٹ نمبر دی باقي هم تاسو رابطه کولی شئ هغه بینک آپ خیبر دی او هم تاسو ته بیا وایي 329-55-457-97 داسې نمبر دی او موږ تاسو کتونکو تاسو په دې اسکیم باندې کوم دا نمبر وي مفتی صاحب هغه نمبر وي او اکاؤنٹ نمبر هم تاسو په اسکیم باندې پبلش شو او دا چې کوم دا موبایل نمبر دی نو دا هم پلین نمبر دی په دې باندې رابطه هم کولی شي او دې باندې ایزی پیسہ اکاؤنٹ هم دی او دا نمبر په زوم کې نو په دې باندې تاسو رابطه هم کولی شي او د خیبر چې کوم بینک اکاؤنٹ نو هغه تاسو دې وخت په اسکیم باندې لال دی تاسو ګوره هغه اکاؤنٹ هم تاسو ته پبلش کیږي او په دې باندې ټوټل سونه لاګت راغره ده یا څومره دی مکروز دی او په دې باندې به څومره نور اماؤنٹ پکار دیو موجوده وخت کې د مدارس را بچی بچی دا واړه واړه ماشومان څومره کر ظاهر دی په دې باندې مفتی صاحب نه خبرې کو جی مفتی صاحب اخیره خبر زمونږ دا چې دې مدرسې چې ارس راغون کې زمونږ 45 لاکھ روپو ته دې لاګت رسیدلې وس تقریبا مونږ سره دې کې امداد دغه 32 لاکھ راخوا او شاشه دې مونږ چې کلا قرضداري نو 12 لاکھ د پاسه پاسه مونږ قرضداري 12 لاکھ 80000 70 دغه چې 13 میاشت کې مونږ 12 لاکھ 66000 اوس بګه دا تنخواګانو دې کې 20000 کم از کم په هر میاشت کې مونږ د تنخواګانو په مت کې کم از کم 20000 روپے مونږ قرضداري کیږو ما شومان نو چې کم پیس راځم شي نو هغه ټول چې راځم شي د جن کو د لکان ټول نه نو په هغه کې مونږ تقریبا چې 20000 نه راوالي 25000 روپے په ماهانه مونږ قرضداري جوړیږو دا چې راځم کې نو 12 لاکھ
ساڑھے بارہ لاکھ دپاس زموں کا رزداری ہوں اور ڈاٹول معشومان دا کا رزداری دی اور آئندہ زموں دا پار دا لنٹر ضرورت ہے دلمبی لنٹر دا چھت پارا تقریباً 110 نراوالے 120 من پوری سریہ پکار دا تقریباً 400 نراوالے 450 بورو پوری سیمنٹ پکار دی داشان چار دیوالی داغی دا پارا کم از کم وہ ذرا شپک ذرا خخت بیا زکہ چی معشومان بیا ورزی گی آگا پکار دی بس زموں گا داشان سے شپاڑا پرالے چی کم دینو کریش و شگا دا میکسیم دا مونگتا یو مصری اندازی مطابق دا خود لی نا چی سوک مثال کرش پا مات کی مونگ سر تعاون کوئے سوک مونگ سر سیمنٹو کی سوک مونگ سر دا سیخ کی چی سنگ چا وسوی چا با دا یو بوجھے وسوی چا با دو وی چا با دا یو مند سیخ وی چا با دا ٹول وی نو بس اگی مونگ سر تعاون کولے شے بلکہ دے معشومان سر تعاون کولے شے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی تاسو کہ بہترین کا سغا دے چا قرآن زدکی او بل دیکھی نو دا معشومان دی دی با قرآن زدکی سوال بیا بل دیکھی اور دا نن یو معشوم نہ دے دا یو معشوم نن یواز معشوم نہ دے بلکہ در شاہ یو مدرسہ دا او بلکہ دا استادان نن چی ناستی نو دا یو استاد ناستی دا یو معشوم ہو دن دا استاد جوڑ شوئے نن تاسو گو رے سسن رونک دی دلتا کی دا 110 نراوال 120 پوری معشومان دا دری استادان سر ناستی یو سر 40-50 شاگردان سر ناستی دا کشان دلتا کی دا 120-110 دا جگم معشومان دی دی طرف سبال جگم ننو اتیا 500 پیتو یو اغسر بناستی دا غشا تا با قوم ولاری دا غشا تا با یو محنت پوی یو صدقہ جاریہ بوی او دا داسی عمل لے کدا معشوم غواڑی گن غواڑی تا در دے اجر و ثواب ملاوی گی زکا چی دا یو دا صدقہ جاریہ دا چی دکا نیک اولاد پر خودل دا صدقہ جاریہ دا لکا شان دا سی یو عمل چی اگا مستقلن جاری وی نا اگا ام چی کم دنو صدقہ جاریہ کے رازی بل نبی علیہ السلام فرمائی وی یا خو عالم شا او یا طالب شا یا علم بخبلا او کا عالم شا یا طالب شا جنہیں مطلب تا طلب کوا علم بس دا کوا لگیا یا او یا چکم دی خادم شاہ دی خدمت کوا دی ضروریات کی دی سر منڈوا چی دی فکر مند نہیں او دی خپ خوشو وضو سرا او خپ تسلی سرا او ٹینشن فری دی دین اگر خدمت چی سنگ دے اگو کی او درم دا شو او سلورم مجوڑے گا کنی حالات بشے سلورم سرے نہ ہو عالم ہے نہ طلب کے دا علم او نہ اگی سر خدمت کے او خگڑ و سر کے نہ زمنگ تاسنا پدی حدیث پر روبانی تاسنا دا درخواست ہے بل نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی یو آخری حدیث تاس تو پیش کوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چ اللہ اللهم ارحم خلفائی تل ومن خلفاؤ کا یا رسول اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل چ تاسو چ اے اللہ زما په خلیفہ گانو باندې رحم وکي نو صحابه کرام ناس ہوئی تپوس کو شتا خلیفہ بسو کی چتا یوش پک کسان بھئی پنځه کسان بھئی چ مونږ تو خے چ مونږ د عزت احترام ادب کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائل چ نا آغا کسان الذین يرون احادیث و يعلمون الناس آغا خلق دے زما خلیفہ گان او زما نائبان آغا خلق تے چاگی قران زدکی زما روایت زدکی زما احادیث زدکی او آغا خلق تا داغی تعلیم ورگی او آغا و تخی نو دا آغا خلق دن عزت مند دا ټول معشومان جتا سخت قاعده معشوم یو معشوم نه دے بلکہ دار نبی علیہ الصلوۃ والسلام آغا خلیفہ دے چې دے بعد مستقبل کے زمون د معشومان بلکہ زمون د معاشرے دا پارا یو خو آغا فرد ثابت کی او زمون د معاشرے دا تربیت آغا سبب بگرزی نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام پاغه دعا کې اشتاس شامل شه نو دا بستاو د پارا ډیرا د صدقې او د خیر او د عافیت هغه سبب وي نو د خبرې وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام د روایت پر رڼا کې استاس تم مونږ وړاندې کې الله دې تاسو سره او د خیر عافیت سره د مونږه معاملو کې او الله دې دا ادارې ټولې چې کم سے کم مدرسې دي هر کلی کې دي که بهر دي هغې مدد او نصرتو کې د هغې ضروریات الله پوره کې سره زمونږه او دا چې کم ابن امین بھائی راغلی دا زمونږ ملګری دی زمونږ کلیک ته زمونږ د اسکول یو ځای بالکل بچپن تیر شوی دی او په یو ځای باندې مونږ سبق ویلی دی د لسم پورې نو الله دې لم چې کم دنو هغه اجر و ثواب ورکړي چې دې رالو او دې ماشومانو تپوس یې وکړو دا هم یو غټه ښېګړه ده ګوره چا سره قلم دی نو په قلم باندې محنت تے چا سرا شیشہ دا پا شیشہ بانے آگا محنت تے چا سرا وینا دا پا وینا بانے محنت تے چا سرا مال لے پا مال بانے محنت تے چا سرا جگم دینو آگا پیسہ دا نو پا پیسو پا ذریعی سرا آگا مونگ سرا آگا مدد دے او دا حدیث پر رنا کی دا ام دین رازی او چا سرا جگم دینو مثال آگا خپل وجود دے ور سرا اور ٹیم ور سرا دے اونر دے ور سرا سمجھ دے ور سرا سوچ دے ور سرا ارادہ دا خکولی مشورہ دا ور سرا خکولی جگم دینو یو خبر دا ور سرا نا آغم چا مونگ سرا تعاون کی نا آغم جگم دینو پدے کے شامل لے نو ابن منم داغی یو نخ دا او یو شاخ ته یو ویسه دا الله دې په عمر کې برکت واچي او الله دې زمونږ ټول دا مسئله الله حل کړي او د کلی لپاره الله د خیر او سبب ذریعہ دای دارو ګرځي امين امين مفتي صاحب ډېر مهرباني ډېر مننه ناظرین او کتونکو دا ہمیشہ دا پارا تمام آخر کی دعا دے چیز مونگ ملک پاکستان او زمونگ ریاسی ادارے بہتریت طرف تلاڑی چی اجازت راکے اللہ پامان